الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين، وعلى أصحابه أجمعين، وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الفجر في جماعة ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تامة. رواه الترمذي رحمه الله، وقال حديث حسن. د اشراق د نور خاطر د من ثواب، اشراق د شرق نه ماخوذ دی، شرق سری کی د نور دوی، نور چې کله روخیږي دا یو سری کوي، دا وخت اشراق ویلی شي. پښتو کې وته د نور خاته مونځ وی، دا هم یو اوچت عمل دی. امام ترمذی رحمت الله علیه حدیث پاک نقل کړی دی، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی: کم انسان چې د سحر منځو کې په جمع باندې بیا په خپل ځای کې نه د الله ذکر کوي تر دې چې نور روخیږي، نور خاته نه رستو دوه رکعته نفل وکړي، الله جل جلاله به دې سړي ته د یو حج او د یو عمرې ثواب ورکړي. حضرت انس رضی اللہ عنہ فرمائی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل: پورا حج او عمرہ، پورا حج او عمرہ، پورا حج او عمرہ. بدی حدیث کی ددی اشراق د منزدہ فضیلت چچا تحاصلی گی نو طریقہ بدا سیوی، سار منجیو کی بخبل جیب اکینی ذکر کئی، که درود شریف وئی، که تلاوت کئی، که دعاگانی کئی، یا خاموش کینی دنیاوی خبری نکئی، فضل لغو حرکات نکئی. نور خاطر نرستو بو ما آجائی کی بیا دو رکاتا نفل کم از کمو کی، دا سوابتا ملوش. که یو سڑے مزدوری لزی سار وختی بازار تزی، دکان تا، منڈائی تا یا بل جیتا، نو اغم مجبوری دا دی سڑی دا پارا، یا پا کورونو کی چی کمی زنانا دی آخو دا سار مانز پسی دا چیو وغیرہ ترتیب داغی پا زمائی، ما شمان وی سکولونو تزی، مدرسو تزی، سڑی را سی کارونو پسی وزی، نو د کور خدمت خو د زنانو ذمہواری ده، نو هغې خو په مسله کې ناستی نه شي، ځکه چې بیا به سړی را چې پخې نو کدی دا تسپیاړو شروع کی کا. شریعت خو ډېر ښکلی تعلیم ورکوي، هغه چې د کور کار هم کوي دا ذکر دی، عبادت دی، باندې خدای اجر ورکوي. نو فرمای دا د خپل کار کوي، که روټۍ پخې، که چای پخې، زی جارو کوي، او سره د خپل ذکر کوي چې نور روخیږي، یو دوه رکعته مونځ دی وکړي، الله به دې زنانه ته په خپل کور کې دا ثواب ورکړي. خزائن السنن د ترمذی شرح ای کې دا لیکلي. بل خبره دا ده
اتحاف السادة المتقين دا روایت راوړی دی سند ضعیف سره حدیث قدسی دی. الله فرمای اے انسان اے د آدم علیہ السلام ضیا ته د ورځې په شروع کې ما ته دوه رکاته مونځ کوه زه به ستا د ټولې ورځې حاجتونه پوره کوم. دا فایده هم د دې کې ابو داود شریف کی حدیث دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کم انسان چې د سحر منځو کی او بیا په خپل ځای کې نی پانسی تر دې چې د چاشت منځو کی اشراق منځو کی یا چې لګ ډیر کې نی د چاش منځ ته مشار شي او دین ناست کې دې د خیر خبرې کوي ذکر تلاوت دعاګانې الله جل جلاله بد دې انسان ګناهونه وبخي اگر که د سمندر د زګ نه زیات هم وي سار منځو کې بخپل یقیني تلاوت ذکر تسبیحات او بیا د اشراق منځو کې یا لګ ډیر کې نه د چاش منځو کې لا خدا دوحا عام دې د چاش منځ ته شامل نه او د اشراق مون باندې خدای د خیر ورکړي امید د الله نه پکار دی خدای ډیر رحیم او کریم دی نو دی عمل سره الله د دې بنده ګناهونه بخي اگر که زیات وي د سمندر د زګنم. او ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها فرمایي چې ما د نبی علیه الصلوۃ والسلام نه اورېده چې کوم انسان د سحر منځو کې بیا په خپل یقیني او فضول خبرې نه کوي دنیاوي خبرې نه کوي او د الله ذکر کوي تر دې چې څلور رکعاته نفل وکړي. دا سړی د خپلو ګناهونو نه داسې پاک شو لکه اوس چې د مور نه پیدا شو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوسی دی حضرت حسن رضی الله عنه د علي صاحب مشر زوی هغه فرمایي ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو ریدلی چې فرمایلی کم انسان چې د سحر منځو کې او بیا ذکر تکینی نور خاطب پورې ذکر کوي نور چې کله روخي دوه رکعاته نفل یا څلور رکعاته نفل وکي د دې سړی دا سرمن به اور د جهنم مس نه کی دا به الله د جهنم د اور نه وساتي. حضرت حسن رضی الله عنه خپل سرمن داسې ونیول او رایخ کله چې دا زمې د نبی اسلام مبارک نه ورېدل چې دا سرمن دا وجود به اور د جهنم نه الله محفوظ او ساتي. حضرت ابو معمر هم هغه مضمون نقل کړی دی پیغمبر پاک فرمایي چې کوم انسان د سحر منځ په جمعو کې بیا ذکر کوي نور خاطب پورې بیا پاسي دوه رکعاته نفل وکي واپس شو دا سړی د جومات نه په داسې حال کې چې الله د یوې عمرې او د یو حج ثواب ورکړی دی. په بل روایت کې داسې راغلی دي چې کوم انسان د سار مانځه پسې په خپل ځای کېناسته ذکر اذکار تلاوت کې ځان مشغول وساته او بیا د اشراق مونځ وکړه نو دې عمل باندې الله دې سړي ته د یو حج او د دوو عمرو ثواب ورکوي دا لور زیاته د اجر او د ثواب خبره ده. نو طریقه دا ده چې اوس مونږ کله د سار مانځه نه فارغ شو زیات نه زیات څلوېښت منټه د اشراق مونځ ته پاتې کېږي نیمه ګنټه عامطور کله دین هم کمه شي اوړي کې اکثر دسیږي نو سړی کېني داسې هم د صحابه عمل هم د نبی علیه السلام مبارک هم مسلم شریف کې راغلی چې پیغمبر علیه السلام به کله د سار جمعې نه فارغ شو نو پرلت پہ به مسئلہ باندې او غرض او اہلا او صحابہ مبارک به تیرا تو شو او غی سره به خبر شروع کی دی د اشراق د منځ په انتظار کې بناستو نو پدی کې به نبی علیہ السلام دی تکل داسې فرمایل چې تاسو کې خو چا بیگا خوب نه دی لیدلې دم سنت دی نو که چا به خوب لیدلې هغه به ذکر کر رسول الله صلی الله علیه وسلم به تعبیر ورکو که چا به نو لیدلې نبی علیہ السلام به پخپل لیدلې نو ما خو لیدلې دی. نو بخاری شریف کی کتاب و تعبیر رؤیا کې ډېرې داسې خبرې راغلي رسول الله صلی الله علیه وسلم خوبونه هم ډېر عجیب و غم د وحی یو قسم دی
نو آخرت یې پکې لیدلی، قبرونه یې لیدلی دي، جنت یې لیدلی دی، دوزخ یې لیدلی دی. نبی علیہ السلام ته الله ښکاره کړی دي، ښودلی دي ورته چې امت خبر کی. او موته ما مالک حدیث دی چې صحابه کرام به د سحر مونځ نه مازیګر مونځ نه وروسته فارغ شو، نو هغې به سرونه ټیټ کړه او ذکر به یې کو، او د هغې د ذکر اواز به داسې راختو لکه د شاتو مچۍ چې بنګیږي. نور چې به کله راوخته د اشراق مونځ به یې وکړه. دا اوس هم عمل دی د صالحینو. الله جل جلاله دې زموږ استاذ په دې باندې عمل نصیب کړي. دې سره د انسان عمر کې، رزق کې، اعمالو کې برکت راځي. اخیاران وای چې د سحر د نور خاتنه مخکې سو خوب کوي، لکه اکثر خلک ډیر نیکان خلک جمع کوي، جمع منځو کې بیا لاړ شي کټ تو خيږي. دا خبره ټیک نه ده. دغه یو نقصان دی چې د انسان رزق تنګي ده. نور خاتنه مخکې خوب د انسان د رزق تنګسا په دراولي، معده هم خرابوي، ذهن هم خرابوي. او کم کار چې دی کوي، که تعلیم کوي، که تعمیر کوي، که دنیاوي کار کوي، که اخروی کار کوي، هغې ته به نقصان رسي. حضرت علی صاحب فرمایي چې کم سړی نور خاتنه مخکې اوده کیږي، د ده ارادې به کمزوري کیږي، د ده کار به ناقص کیږي. ولې؟ پیغمبر علیه السلام دعا کړې ده، اللهم بارک لامتی فی بکورها، یا الله زما امت ته د سحر په وختونو کې برکتونه واچي. نو کم سړی چې دی وخت کې ودی، نو دی سړی د پیغمبر د دې قبولي دعا نه مخ اړولی دی. ولعیاذ بالله. فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها اوده وه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک نیازبینه کشره لور ده. سار مونځ یې کړی و، زموږ غوندې کار نه و چې غفلت و. پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم راغی او د خپینې داسې وښودلې، یا فاطمه قومی واطلبی رزق ربک. او فاطمی پاسیګه، ستا رب دی وخت کې روزي تقسیمی، فیصله کوي د رزق باره کې. کم انسان چې دی وخت کې ودوي، نو دا د خدای د دې تقسیم نه غافل دی. الله جل جلاله دې موږ تاسو باندې رحم وکړي. کم سړی چې د سار مونځ ته راپانسېدو، حدیث کې راغلی دی مسلم شریف کې، شیطان راشي د دې سړي غوږ کې مچازي وکړي. پیغمبر اسلام ته یو سړی ذکر شو چې هغه د نور خاته پوری ودی، ویزه کر رجل بال شیطان فی اذنه. دا یو سړی دی چې شیطان د دغه غوږ کې مچازي کړی دی. حافظ ابن حجر رحمت الله علیه فتح الباری کې لیکلی چې د دې حدیث دا مطلب دی چې بعینه مچازي کوي، ځکه شیطان خوراک کوي، بچی روړي، خزه دا ګرځي، ساخلی، خبرې کوي، ورانه کوي، شرارت کوي، او ها چې باغی باندې دی دا نسل ډیری، نو مچازي کول سلری خو نه دی. الله دې موږ د دې پلیتۍ نه وساتي. نو د هغې نتیجه دا شي، د دې سړي باندې د آخرت خبره، مرګ، جنازه، قبر هېڅ اثر نه کوي. دا د شیطان د مچازو هغه بد اثر یي چې دې مزغو ته او زړه ته د ده حق لار بالکل بند شي. ځینې عالمان خدا د تعجدو باره کې وایي، او بیا ډېره سخته خبره ده، خو لیکن اکثر علما وایي چې نه، دا بالکل سړی ودی او هغه فرض مونځ قضا کړي. الله دې موږ د دې وعید نه وساتي. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيد الخلق محمد وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. يا الله زمون گناهونه معاف کی، تقصيرات مو معاف کی. الله ایمان باندې خاتمه او فرمای، دا حاضرین ټول بخي، خدای ټول مشکلات حل کی. الله د علم او د اهل علم خدمت منصیب کی. یا رب العالمین، د عالم اسلام په حال رحم وکي. یا الله، د دین څومره شعبې دي ټولو سره امداد وکي. اهل حق سره ارض کې امداد او تایید غیبی شامل کی. زموږ بیمارانو ته شفا کامل ورکي. رزق کی، عمر کی، اعمالو کی برکات واچي. اللهم انا نعوذ بك من درك البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء ومن شماتة الاعداء، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم.